السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ ملګرو، ډیره د افسوس او ډیره د خفګان خبره ده چې په انډیا کې انتها پسند هندوان هغه د مسلمانانو جمعتونه سوځي، زما استاد پاک قرآن مجید سوځي، زما استاد د مسلمان ورور کورونه سوځي، زما استاد د مسلمان مسجد ته نه پرېږدي، زما استاد مسلمان مونځ ته نه پرېږدي، د یو مور په مخ کې د هغې بچی سوځولې کېږي، د هغې په کور دننه، او مونږ په دغه باندې هیڅ خفګان ونه کړو. کوم هندوانو به چې د مسلمان د ویرې نه سر نه شو چتولې، مسلمانانو به په سوونو کاله حکومت کړی دی، او هغه هندو اوس د مسلمان مسجد سوځوي، د مسلمان پاک قرآن سوځوي، د مسلمانانو باندې ظلمونه کوي، د مسلمانانو کورونه سوځوي. دا وجه یې څه ده؟ وجه یې دا ده چې زما استاد د زړه نه د کلمې هغه جذبه وتې ده، زما استاد په زړه کې د کلمې هغه جذبه هغه مړاوې شوې ده، زما استاد په زړه کې د مسلمان لپاره محبت نشته دی. مونږ خپل مسلمان بل مسلمان رور نه ګڼو، مونږ وایو دا خو د انډیا اندرونی مسله ده، دا هغو ذاتي مسله ده. بلکې نبی علیه الصلاة والسلام د مسلمانانو مثال د یو بدن ورکړی دی، په بدن کې چې لږ معمولی زیم خوږ شي نو د ټول بدن ته ناقلاړي. دغه شان که په دنیا په هر یو ګټ کې یو مسلمان ته تکلیف وي، نو هغه به بل مسلمان به هغه خپل تکلیف ګڼي. په دنیا کې هر مسلمان به دغه تکلیف په ځان باندې ګڼي، یعنی چې دا په ما باندې دی. انشاءالله انډیا به الله زر ټوکرې ټوکرې کی، د هندوانو دا زور به مات شي، ځکه چې کله چې یو قوم ظلم شروع کړي نو دغه قوم زوال هم شروع شي. انشاءالله مسلمانان به دغه تکلیفونو نه زر خلاص شي. مونږ له پکار دي چې دغه مسلمانانو لپاره کم سه کم دوا خو وکړو چې الله تعالی دغه ظلم نه خلاص کړي، او الله دې دغه هندوانو ته اول هدایت نصیب کړي، که هدایت په نصیب کړي نه الله دې تباه او برباد کړي، او د دنیا مخ ته خدای پاک صفا کړي. په چا باندې زما دا خبرې بدې لګېدلې نو د هغې به بخښنه غواړم. والسلام.